السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم، دغه درود متعلق پوښتنه کړې ده. د درود به بیا په پای کې درته ووایم او معنا د درود به هم درته وکړم او معنا یې ګرانه ده. ما د خپل مرشد مبارک څخه یو وخت پوښتنه وکوله، سبحان الله، اولیاء الله تعالی علم لدني ورکړی ده، هغه بیخي ښه سره باندې را خلاص کړي او هغه څه یې راته بیان کړل چې ما په کتابو کې نه ولیدلي او سر مې ورباندې خلاص شو، ځکه دا تصوف ټول اسرار دي. یو درود دی چې هغه درود یو وار ویل د 100,000 درودو ثواب لري. هغه درود یو وار ویل د 100,000 درودو ثواب لري. یو سړی وای سلطان محمود غزنوي رحمت الله علیه مبارک ته رالی، دغه سړي ورته وویل سلطان محمود غزنوي رحمت الله علیه چې یو ضرورت مې و 10,000 پیسې قرض را باندې وي، نو کوشش مې کوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په خوب ووینم و غمی که در دل دارم به آن دلدار غمخوار باز گویم، چې په زړه کې کوم غم لرم هغه و دلدار مبارک ته ووایم. وایي شپه مې خوب لیدی، په خوب کې مې یو څوک ولیدی چې د څوارلسم د سپوږمۍ په شان ښایسته و صلی الله علیه وسلم، او بیا مې ورته وویل چې د الله رسول علیه الصلاة والسلام پر ما باندې 1000 درهمه قرضدار یم، نو د دې د ادا کولو توان نه لرم، پر دې بیریږم چې مړ به سم او پر ذمه به مې قرض پاته وي. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم مبارک راته وویل چې ورسه محمودي سبک تکین ته ورسه ورته زما پور ادا که. ما ورته وویل ای سید البشر صلی الله علیک یا رسول الله پر تا دې صلات وسلام یې زما په خبره چیرې باور کوي، یو نښاني راکه، یو نښاني راکه چې زه ورته ووایم چې هغه یې تصدیق کړي دا زما خوب. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وویل چې ورسه دغه نښه دې که په یاد وي چې د شپې په اول کې پرې وځم 10,000 واره درود شریف را باندې وایه، او کله چې د شپې په آخر کې راپورته کېږم 10,000 واره درود را باندې وایه. نو هغه محمودي غزنوي ته ووایه چې زما قرض ادا که. دغه څوک چې رالی د محمود غزنوي رحمت الله علیه مبارک په دربار ته ودرېدی، عرض یې وکړي چې ورس محمود ته ووایه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم رسول او استازی راغلی دی، او پیردار چې ورلی محمود غزنوي رحمت الله علیه ته وویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم استازی دی. هغه مبارک کله چې پښو راووتی راځغلي، سبحان الله، هغه عاشقان و. هغه سړی یې ترلاسه کړ، خپل هغه حرم سرای و قصر ته بوتي، پر هغه ځای کښېناوه چې هدی خپله کښېني. قاضیان، مفتیان، وزیران ټول په تعجب کې سول چې آیا دا څومره معزز څوک دی چې د دومره عزت ورکړي. بیا سلطان محمود غزنوي رحمت الله علیه مبارک ته د خپل خوب بیان کړي، هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هغه علامه او نقشه یې ورته وویل. سلطان محمود غزنوي رحمت الله علیه ډېر وژړل، او بیا حمد الله جل جلاله ووایو. بیا د دغه سړي هغه چې کوم قرضدار ورباندې و که 10,000 و که 1000 هغه یې ورکړلې، او 1000 درهمه یې نور ورکړل، او نور یې د ده نفقه د بیت المال څخه مقرره کړه. د دولت اراکینو او غټانو تعجب وکړ، ویې ویل چې ای سلطانه، تا خو موږ وینو ټوله ورځ د مسلمانانو په خدمت کې، ماښام بیا ځې بېدېږې کور ته، دغه 10,000 واره درود د شپې او 10,000 واره درود د ورځې، دا خو ناممکنه ده چې ته دې ووایه. محمود غزنوي رحمت الله مبارک ورته ووایي چې ما د علما کرامو څخه اورېدلي وو چې دغه درود که سړی یو وار ووایي د 10,000 درودو ثواب لري، او که 2 واره ووایي لکه 6,000 واره چې درود ووایي، او که 3 واره ووایي لکه 10,000 واره چې درود ووایي. نو دی وایي زه چې ماښام بېدېږم هم دغه درود وایم، او چې سهار کښېنم هم دغه درود وایم. نو هغه د قاضیانو، مفتیانو د زمانې او ټول ورسره تایید کړه. محمود غزنوي رحمت الله مبارک ورته په دې مې وژړل چې خوشحاله شوم
چې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سلامونه راستولي دي او بل دا د علماو خبر رښتیا ده. افغاني علماو چې خبرې کولې هغه بې ځایه نه وي. دا اوس دې الله فضل کړي افغاني علماو سینې د معرفته ډکې وي. نو محمود غزنوي رحمت الله علیه بل ځای د دې کتاب چې زه اوس حواله در کوم له دې ماسیوه بل ځای د دې واقعه راوړي. دی وایي په څو شیانو کې مې فکر و چې آیا زه به د خپل پلار زوی یم که نه یم. او دغه درود کې ماته وایي تعجب و چې دا درود دومره لږ الفاظ او د دغه دومره ډېر درود ثواب دی ولري. په دې کې زه وایي ډېر تعجب وم. دا چې هغه سړي راته وویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم الورث محمود سبکتکین ته وایي دی وایي زه پوه شولم چې واقعیت زه د خپل پلار زوی یم. او دغه درود مې نو هغه یقین سو چې دا واقعیت یو وار ویلې ده 10,000 درودو ثواب لري. تفسیر روح البیان جلد اوم صفحه 34 د سورة الاحزاب 56 آیات او 22 سپاره ده. درود دا دی چې اکثره وخت زه د نصیحت په پای سر کې وایم هم اللهم صل على سيدنا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكر الجديدان واستصحب الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيتي منا تحية وسلاما وبارك وسلم عليه كثيرا كثيرا. أو بعضي داس راځي اللهم صل على سيدنا محمد ما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكر الجديدان واستصحب الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيتي منا تحية وسلام وبارك وسلم عليه كثيرا. معناه داشت اللهم بارك صلي رحمتي على سيدنا سردار مجبان محمد صلى الله عليه وسلم. ما اختلف الملوان په اختلاف د رنګو څومره رنګونه دي هغومره اندازه دي د باندې درود دي. وتعاقب العصران په تعاقب د زمانو سره چې څومره زمانې را روانې دي اوقات هغه اندازه باندې دي درود دي. وکرر الجدیدان په تکرر سره د نوي شیانو چې څونه نوي شیان راځي د هغو نه دي په رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک باندې درود وي. څونه نوي شیان راځي قرآن موږ کې وینو. واستصحب الفرقدان او په ملګرتیا د هغه دوو ستورو فرقدان ستوري ما ته خپل مرشد مبارک راوښول قبلې ته چې مخامخ ودرېږي په راسته طرف کې چې سړی وګوري په اسمان کې دوه ستوري دي دغه ته فرقدان وایي. دا دایره دي پر ټول اسمان باندې راګرځي او سر وکال دغه ستوري راګرځي تر قیامت ورځې پورې چې اسمان وي دغه ستوري به راګرځي. نو درود دي وي په ګرځولو سره د هغه دوو ستورو وبلغ ورسوه یا رب روحه وروح ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارواح اهل بیته وارواح وروح ته ارواح ته اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم منا زموږ له طرف څخه تحیت و سلام تحفه و سلام ورسوه وبارک وسلم علیه کثیره. نو دغه محترمه عظیم درود دی وایسته ډېر وایسته. زه به هغه درود هم در واستومه. روح البیان جلد اوم صفحه 240 د سورة الاحزاب 56 آیات نمبر کې دې ته مفصل بحث ورکول شوی دی. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.